یوټیوب څخه څنګه پیسې ترلاسه کولی شو په افغانستان کې زیات کسان دغه پوښتنه وه نو ځکه مې وغوښتل چې نن په ویډیو کې تاسو ته د معلومات درکړم او هغه کسان چې غواړي یوټیوب نه ګټه وکړي او هغه وایي چې په یو میاشت دوه میاشتو کې زه د یوټیوب نه پیسې ګټل غواړم نو هغوی هیڅکله نشي کولی چې په دغه رقم سره د یوټیوب نه پیسې وګټي. یوټیوب نه موږ په کوم ډول سره پیسې ترلاسه کولی شو هم په افغانستان کې او هغه کسان چې په نورو هیوادونو کې دي پاکستان او داسې نور هیوادونو دي هغوی خو کولی شي په اسانۍ سره خو مشکل زموږ هیواد افغانستان د په افغانستان کې موږ په کم رقم سره د یوټیوب څخه خپلې پیسې ترلاسه کولی شو چې یوټیوب زموږ مونیټایز شي هغې نه پیسې موږ څنګه ترلاسه کولی شو. په نوې ویډیو کې مکمل پروسس درته ښیم سټیپونه درته ښیم. السلام علیکم. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ملګرو لس سټیپونه درته ښیم او په دې ویډیو کې زه تاسو ته لس هغه سټیپونه ښیم چې کوم ډیر امپورټنټ دي ډیر ضرور دي یعنی هغه کسان چې غواړي افغانستان کې آنلاین ارنینګ وکړي د یوټیوب څخه یو یوټیوب چینل غواړي جوړ کړي او بیا پیسې ترې وګټي بالکل کولی شي. هغه کسان چې دا منفي فکر لري او وایي چې موږ نشو کولی په افغانستان کې د یوټیوب څخه پیسې وګټو نو ملګرو هغوی د هیڅکله دا ویډیو هم نه ګوري او هغه کسان چې کوم په رښتیا سره غواړي چې آنلاین ارنینګ وکړي آنلاین پیسې وګټي ویډیو تر پایه ضرور ګورئ ځکه په دې ویډیو کې زه تاسو ته مهم هغه سټیپونه ښیم. زه به تاسو ته پریکټیکل د دې طریقه اوس نه ښیم دا هر یو مثال زه په دې ویډیو کې لس سټیپونه تاسو ته ښیم چې هغه ډیر ضرور دي. صحیح ده صرف تاسو مایند په کلیر کوم په دې لس سټیپونو باندې چې یوټیوب نه پیسې تاسو کم ډول سره ترلاسه کولی شئ دا لس سټیپونه دي او آینده کې به دغه لس سټیپونو باندې به زه ځان ته یو ویډیو جوړوم پریکټیکل به تاسو ته زه په ویډیو کې ښیم چې په دې رقم سره دا سټیپ ترسره کولی شئ. صحیح ده زموږ په همدې یوټیوب چینل کې یوټیوب فل کورس کتلی شئ په پلی لیست نو په هغه پلی لیست کې به تاسو ټولې ویډیو ترلاسه کولی شئ چې په یوټیوب کې په کم ډول سره موږ مخته تللی شو کم ډول سره کې موږ کار کولی شو انشاءالله هر یو سټیپ به زه تاسو سره شیر کوم. نو ورځو دغه لس سټیپونه تاسو ته ښیم که چېرته نوي یئ زموږ په یوټیوب چینل کې تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي ضرور درسره سبسکرایب کړئ ویډیو هم لایک کړئ نوټیفیکیشن آن کړئ تر څو هر وخت نوټیفیکیشن خبر تاسو ته در ورسیږي زما د ویډیو تاسو یې وګورئ. ښه ملګرو هغه کسان چې منفي فکر لري وایي یوټیوب نه پیسې نشو ترلاسه کولی ملګرو زه په افغانستان کې یم تاسو په سکرین کې ګورئ دا زما د یوټیوب چینل ده دا زما د یوټیوب ارنینګ ده لکه څنګه چې په سکرین کې ګورئ د یوټیوب څخه بیا ایډسنس اکاونټ ته ځي ایډسنس اکاونټ زما دغه پیسې بینک اکاونټ ته لیږي چې هغه د جرمني اکاونټ ته او بینک اکاونټ نه چې هلته زما مثال کوم ملګری ده یا هر څوک ده هغه ماته پیسې را لیږي په منیګرام باندې افغانستان ته او زه په افغانستان کې ترلاسه کوم. تاسو وکتل ملګرو په سکرین کې دغه ما تاسو ته سکرین شاټونه وښودل دا زما خپل پیمنټ ده چې ما ترلاسه کړی ده او زه هر وخت همدغه ډول سره ترلاسه کوم د یوټیوب څخه. نو هیڅکله منفي خبرو پسې مه ځئ خپل کار ته کار ووایئ انشاءالله تاسو به هم آینده کې دغسې یوټیوب څخه ارنینګ کوئ عاید به ترلاسه کوئ. ښه ملګرو تر ټولو مخکې راځو اولنی سټیپ چې دا هغه د یوټیوب چینل جوړول دی. یوټیوب چینل خو به تاسو جوړولی شئ که نه پوهېږئ د هغې په اړه ما ویډیو جوړه کړې وه زموږ د همدې یوټیوب فل کورس اولنی ویډیو ده چې څنګه تاسو په یوټیوب کې پیل کولی شئ څنګه تاسو یوټیوب چینل جوړولی شئ ټول مکمل سیټینګ هر څه مې تاسو ته ښودلي وو. بیا زیاتو کسانو غوښتنه وه چې موږ ته په موبایل کې طریقه نو انشاءالله نیکسټ ویډیو به هم زه جوړوم تاسو ته په موبایل کې هم طریقه ښیم. په ویډیو تاسو د دې ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک هم کتلی شئ ویډیو په ډسکرپشن کې هم کتلی شئ چې څنګه تاسو په یوټیوب کې سټارټ اخیستلی شئ یوټیوب چینل جوړولی شئ. د موږ د یوټیوب د فل کورس اولنی ویډیو ما اپلوډ کړې ده. اول به تاسو یو یوټیوب چینل جوړوئ اولنی سټیپ صحیح شو. دوهم سټیپ راځي تاسو به څنګه کوئ خپل ویډیو به تاسو اپلوډ کوئ یعنی ملګرو په یوټیوب کې دا مهم همدا پوینټونه دي چې زه تاسو ته ښیم دا سټیپونه دي. تاسو به یوټیوب ته ویډیو اپلوډ کوئ خو خپلې ویډیو به اپلوډ کوئ داسې نشئ کولی چې تاسو د ټیک ټاک یا فیسبوک یا په همدې یوټیوب نه ډاونلوډ کوئ او بیرته یې اپلوډ کوئ نو داسې هیڅکله تاسو پرمختګ نشئ کولی یوټیوب کې او تاسو یوټیوب نه پیسې نشئ ګټلی. صحیح ده تاسو ته په کاپي رایټ هیڅ هم رانشي خو کله چې تاسو مونټایزیشن ته اپلای وکړئ په هغې وخت کې ستاسو چینل ریجیکټ کوي نه یې مني نه یې مونټایز کوي ولې تاسو ته وایي چې رییوز کانټینټ ته تاسو د بل چا ویډیو یوز کړې ده. نو په دې خاطر زه تاسو وایم اول چې کله تاسو سټارټ اخلئ ویډیو به خپلې جوړوئ که چېرته تاسو دغسې زما غوندې ویډیو نشئ جوړولی هیڅ خبره نشته. ما تاسو ته د اي آی فل کورس شروع کړی ده په اي آی باندې کار وکړئ اي آی ویډیوز جوړې کړئ لانګ او شارټ ټولې مې درته ښودلې دي همغې باندې خپل چینل مخ ته بوځئ هغه ستاسو خپل کانټینټ راځي ستاسو خپلې ویډیو راځي.
نو زمونږ د اي آی اوټومیشن فل کورس پلی لیست زمونږ په همدې چینل کې شته. د ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک هم کتلی شي، ویډیو په ډسکرپشن کې او لاړ شئ زمونږ چینل پلی لیست وګورئ، هلته اي آی فل اوټومیشن وګورئ، اوټومیشن کورس هغه کې ما ټول ویډیوز تاسو ته جوړ کړي چې په اي آی کې تاسو خپل ویډیو څنګه جوړولی شئ چې هیڅ مشکل به تاسو ته نه راځي. په مونټایزیشن کې تاسو خپل ټیک ټاک یوټیوب هر څه په مونټایز کولی شئ په اي آی ویډیوز باندې. که چېرته تاسو دغه رقم ویډیوز نشئ جوړولی نو تاسو په اي آی باندې کار وکړئ، په اي آی باندې ویډیوز جوړ کړئ. درېیم سټپ ته راځو. درېیم سټپ د یوټیوب چې دا تاسو باید د یوټیوب کمیونټي ګایډلاینز فالو کړئ، یعنی داسې ویډیوز جوړې نه کوئ چې هغه د یوټیوب خلاف وي. یعنی مثال هغې کې وحشت ښودلی وي یا وینه یا هم داسې نور ډېر هغه دی چې هغه د کمیونټي ګایډلاین خلاف راځي. انشاءالله زه دا چې کوم سټیپونه تاسو ته یو ښیم په دې هر یو باندې به تاسو ته ځان ته ویډیو جوړم او تاسو ته به هغه مکمل ډیټیل سره بیا ښیم. صحیح ده، خو اوس زه تاسو مایند کلیر کوم چې کوم سټیپونه ضرور دي چې یوټیوب نه موږ پیسې ترلاسه کړو، په کوم ډول سره موږ مخکې ورسره تللی شو. صحیح ده. نو درېیم سټیپ د یوټیوب کمیونټي ګایډلاین باید موږ فالو کړو، داسې ویډیو جوړه نه کړو چې هغه د یوټیوب خلاف وي. ما تاسو ته یو څو مثالونه درکړل، نور به په ډیټیل سره په هغه ویډیو کې بیا تاسو ته وښیم. څلورم سټیپ راځي مونټایزیشن کرایټیریا. نو چې کله تاسو یوټیوب چینل جوړ کړئ، د یوټیوب چینل شرایط دي هغه به تاسو پوره کوئ، بیا تاسو چینل مونټایز کیږي، تاسو په چینل باندې اعلانات شروع کیږي. اول ما تاسو ته ویلي وګورئ که څوک پاکستان یا کوم بل هیواد کې خو مشکل نه لري، که چېرته تاسو په افغانستان کې نو تاسو به په خپل یوټیوب سټوډیو په کروم براوزر کې خلاص کړئ، هلته به په سیټینګ کې ریجن به ورته چینج کړئ، پاکستان، انډیا، یونایټډ سټیټ هر یو ورته انتخابوئ، خو افغانستان مه انتخابوئ، بل هیواد انتخاب کړئ. تاسو ته په خپله مونټایزیشن کې هغه شرایط خلاص شي. خو که چېرته تاسو افغانستان انتخابي هیواد بیا تاسو ته مونټایزیشن کرایټیریا نه ښیي، تاسو ته وایي چې ستاسو په اویلیبل نه ده ستاسو په کنټري کې. نو چې کله تاسو کنټري ریجن ورته بدل کړئ نو تاسو ته مونټایزیشن کرایټیریا په خپل چینل کې خلاص شي، یعنې په افغانستان کې بیا تاسو ته هغه مونټایزیشن کرایټیریا خلاصیږي. پنځم سټیپ راځي مونټایزیشن کرایټیریا کم دي. یعنی مثال یوټیوب کې چې کله تاسو کار پیل کوئ اول تاسو باید 1000 سبسکرایب پوره کوئ، اول شرط یې 1000 سبسکرایبر دی. صحیح ده. کله چې تاسو 1000 سبسکرایب پوره کوئ هغې نه وروسته تاسو ته دوه اپشنې درکول کیږي چې تاسو خپل یوټیوب چینل ورسره مونټایز کولی شي. یو ګوره ملګرو داسې مونټایز دي چې هغه تاسو ته یو څو اپشنې درکوي، یو سوپر چیټ ده یا هم داسې یو بل اپشن ده چې هغه په 500 سبسکرایب ورکوي او مثال 3000 ساعته واچ ټایم باندې ورکوي په لانګ ویډیو باندې. خو هغه مهم نه ده، باید موږ تاسو هغه مونټایزیشن وکړو چې موږ ته پې ګټ راځي، اعلانات شروع کېږي زموږ په ویډیو باندې، هغه مونټایزیشن موږ ته لازم. هغې دپاره اولنی شرط 1000 سبسکرایبر دی. صحیح ده. 1000 سبسکرایب به پوره کوي په خپل چینل کې. او بیا دوه اپشنې دي، یا به تاسو په لانګ ویډیو باندې 4000 ساعته واچ ټایم پوره کوئ، یا به تاسو په شارټ ویډیو باندې 10 میلیونه ویوز پوره کوئ. په دې دواړو کې تاسو چینل مونټایز کولی شئ. یعنې 1000 سبسکرایب خو حتمن به تاسو پوره کوئ، دا ضرور دي. هغې نه بغیر یا به په لانګ ویډیو هره ویډیو ستاسو چې 3 منټه نه 3 دقیقونه چې کومه ویډیو کمه هغه به یوټیوب بس شارټ ویډیو کې حسابوي، او 3 دقیقونه چې کومه زیاته هغه په لانګ ویډیو کې حسابېږي. نو هر کله که ستاسو د لانګ ویډیو جوړوئ او ستاسو په لانګ ویډیو باندې 4000 ساعته واچ ټایم پوره شولو تاسو به او 1000 سبسکرایبر تاسو چینل مونټایز کیږي، یا تاسو واچ ټایم نشئ پوره کولی په لانګ ویډیو باندې، په شارټ ویډیو باندې تاسو 10 میلیونه ویوز پوره کوئ، بیا هم تاسو خپل چینل په مونټایز کولی شئ. 1000 سبسکرایب 10 میلیونه ویوز یا 1000 سبسکرایب 4000 ساعته واچ ټایم په لانګ ویډیو باندې. دا د مونټایزیشن کرایټیریا ده، دې باندې تاسو خپل چینل مونټایز کولی شئ. نو ملګرو شپږم سټیپ راځي ایډسنس اکاونټ. کله چې تاسو د یوټیوب چینل دغه کرایټیریا تاسو ټول ورته پوره کړئ، تاسو چې مونټایزیشن ته اپلای کوئ په هغه وخت کې تاسو نه ایډسنس اکاونټ غواړي. نو باید ایډسنس اکاونټ اول نه تاسو ورسره کنیکټ کړئ. د اپلای کولو په وخت کې دوهم سټیپ راځي د ایډسنس اکاونټ کنیکټ کول. نو ایډسنس اکاونټ خو که څوک ما درته مخکې ویلې پاکستان یا نورو هیوادونو کې هغوی ته مشکل نشته، د همغه خپل هیواد ایډسنس جوړوي او ورسره کنیکټ کوي به. خو پاتې شوه د افغانستان خبره، موږ او تاسو باید ایډسنس اکاونټ د بل هیواد جوړ کړو. خو دا په یاد ولرئ چې هر هیواد ایډسنس اکاونټ جوړوي باید په هغه هیواد کې تاسو خپل خپلوان ملګری ولرئ چې د هغه هیواد پاسپورټ یا آی ډي کارډ یا اخیستی وي. یعنې مثال که جرمني، فرانس یا پاکستان هر ځای کې چې وي، که اوس پاکستان ایډسنس تاسو جوړوئ هلته به داسې کس تاسو لرئ چې هغه سره شناختي کارډ یا پاسپورټ وي او د هغه په نوم به ایډسنس اکاونټ جوړوئ، د هغه په ادرس به یې جوړوئ، د هغه په موبایل نمبر به ویریفای کوئ، هغې وروسته به ایډنټیټي ویریفیکیشن غواړي، د هغه په شناختي کارډ او په دې به یې کوئ. لکه اوس مثال زما ایډسنس اکاونټ د جرمني ده، په جرمني کې زما د کاکا زوی ده، هغه هلته قبولي اخیستې ده، ما د جرمني ایډسنس اکاونټ جوړ کړو، همدلته افغانستان کې مې جوړ کړو، په خپل ایمیل مې جوړ کړو، مشکل نشته. خو د هغه په نوم به یې جوړوئ ایډسنس اکاونټ، فرست نیم او لاست نیم، د هغه په اډرس به یې جوړوئ، هغه ادرس به ورکوئ چې په کوم ځای کې هغه یا ادرس به ترې اخلئ، او د هغه په نوم نمبر د هر څه به هغه ورکوئ. چې کله د ویریفیکیشن غواړي نو د هغه سره باید آی ډي کارډ هم وي، هلته یې قبولي اخیستي، مثال پاسپورټ یا آی ډي کارډ ولري، په هغې به بیا ویریفای کوئ هم. نو ملګرو اووم سټیپ راځي په ایډسنس اکاونټ کې موږ ویریفیکیشن کوو. کله چې ایډسنس اکاونټ موږ جوړ کړو یوټیوب چینل سره یې کنیکټ هم کوي، هغې وروسته تاسو چې کله یوټیوب کې $10 پوره شي او ستاسو ایډسنس اکاونټ ته لاړ شي
هغه وروسته تاسو ته ویریفیکیشن راځي په اډسنس کې. ګوره یوټیوب تاسو ته داسې پیسې نه درکوي چې ډایرکټ یوټیوب تاسو ته لیږي. یوټیوب کې چې کوم ارننګ پیسې تاسو ته جمع شي هغه پیسې ستاسو اډسنس اکاونټ ته ځي. اډسنس اکاونټ هغه پیسې ستاسو بینک اکاونټ ته لیږي. بینک اکاونټ تاسو ته درکوي. یعنی مثال اوس مونږه د بل هیواد اکاونټ کنیکټ کوو اډسنس، نو مغه هیواد بینک اکاونټ به مو سره بیا کنیکټ کوو. صحیح ده. اوس راځو کله چې اډسنس اکاونټ جوړ شو هغه کې تاسو ته دوه سټیپونه ضرور دي چې یو ایډنټیټي ویریفیکیشن ده او بل ده ایډرس پن ویریفیکیشن ده. دا هغه وخت تاسو ته راځي کله چې تاسو یوټیوب څخه $10 پورې پوره شي اډسنس اکاونټ ته لاړ شي، تاسو ته اتوماتیکلی په اډسنس اکاونټ کې راځي چې ویریفای یور ایډنټیټي، یعنی ایډنټیټي ویریفیکیشن وکړه. کله چې تاسو ایډنټیټي ویریفیکیشن باندې اوکې وکړئ تاسو ته وایي چې د خپل آی ډي کارت فرنٹ سایډ او بیک سایډ مونږ ته ولېږه یا پاسپورت مونږ ته ولېږه. چې کوم هیواد اډسنس تاسو جوړ کړی وي هغه نه آی ډي کارت راغواړئ، پاسپورت به راغواړئ، هغه باندې ایډنټیټي ویریفیکیشن کوئ. هغه نه وروسته تاسو ته په اډسنس اکاونټ کې پن ویریفیکیشن راځي. نو چې په کوم ادرس باندې تاسو جوړ کړی وي د هغه هیواد ادرس به ورکوئ. هغه ته په 21 ورځو کې یو پن کوډ ورځي د اډسنس د خوانه د ګوګل اډسنس د خوانه. هغه کوډ به هغه تاسو ته درکوي. مثال تاسو ورته وایي چې وګوره یعنی تقریبا 3 هفتو کې کوډ رسیږي، که ونه رسیږي ریسنټ اپشن هم لري. نو که پاکستان او د هیوادونو ته په پوسټ افیس باندې ځي او نور هیوادونه چې کوم دي اروپایي هغه کې هم کوم ادرس تاسو ورکړی وي د هغوی کور ته یې وروړي. صحیح ده. نو هغه تاسو به هغه 6 انسي که 8 انسي یو کوډ د ګوګل اډسنس د خوانه هغلته یو ورقه ورکوي. صحیح ده. یو هغه ورقه ورځي هغې باندې کوډ لیکل شوی. هغه کوډ به تاسو ته درکړي. دلته به په اډسنس کې تاسو ولیکئ ستاسو اډسنس ایډنټیټي ویریفیکیشن او ایډرس ویریفیکیشن به مو شي. صحیح شو. اتم سټیپ راځي ملګرو په اډسنس اکاونټ کې ټیکس فارم به فل کوئ او هغې سره به بینک اکاونټ کنیکټ کوئ. ټیکس فارم ډېر په اسانۍ سره کمپلیټ کیږي. ملګرو دا کوم سټیپونه چې تاسو ته ښیم دا هر یو به تاسو ته زه پریکټیکل ویډیو پې جوړم او تاسو ته به ښیم چې دا هر یو سټیپ څنګه کیږي. صحیح ده. په هر یو به زه ځان ته ویډیو جوړم انشاءالله په همدې فل کورس کې. نو اول به تاسو په اډسنس کې چې دغه ویریفیکیشن تاسو وکړو ټیکس فارم آپشن درته راځي او ټیکس فارم به فل کوئ ډکوئ به او هغې وروسته به تاسو بینک اکاونټ کنیکټ کوئ ورسره اډسنس اکاونټ سره. چې کوم هیواد تاسو اډسنس اکاونټ دی د کوم ملک هغه اډسنس اکاونټ سره به تاسو بینک اکاونټ کنیکټ کوئ. صحیح. په نهم سټیپ کې راځي ویریفای بینک اکاونټ. چې کله تاسو بینک اکاونټ اډسنس سره کنیکټ کړئ هغې وروسته به تاسو هغه اډسنس اکاونټ کې بینک اکاونټ ویریفای کوئ. څنګه ویریفای کیږي چې کوم بینک اکاونټ تاسو ورسره کنیکټ کړئ ورسره وصل کړئ هغه بینک اکاونټ ته د $1 نه کم یو څو سنټه ځي، یو څو سنټه یا 10 سنټه یا 10 سنټه یا 15 سنټه چې هر څو وي. نو تاسو به هغه نفر ته وایي چې ته د اکاونټ وګوره تا ته څو سنټه درغلي د اډسنس د خوانه. هغه به تا ته ووایي چې 10 دي یا 15 دي یا 2 دي. نو هغه سنټونه به تاسو دلته ورته ولیکئ. تاسو به په اډسنس کې بینک اکاونټ هم ویریفای شي. نو مکمل دغه سټیپونه به تاسو په اډسنس اکاونټ او یوټیوب چینل دا سره وصل شو. دغه مکمل سټیپونه به تاسو کمپلیټ کیږي په دې ډول سره. نه لسم سټیپ راځي ملګرو چې کوم اخیری ده د بینک اکاونټ نه خپلې پیسې ترلاسه کول. هغه څنګه کیږي؟ لکه اوس مثال مونږ د بل هیواد اډسنس جوړ کړی ده. تاسو د اډسنس اکاونټ نه چې کله هغې خپل لکه مثال $100 پوره شي تاسو اډسنس اکاونټ بینک اکاونټ ته لیږي، یا هم تاسو د ایرو اکاونټ 80 ایرو چې پوره شي تاسو اډسنس بینک اکاونټ ته لیږي. صحیح شو. کله چې تاسو بینک اکاونټ ته بیا څه وخت ځي د یوټیوب څخه د هرې میاشتې 8 تاریخ نه تر 12 تاریخه پورې د یوټیوب څخه پیسې تاسو اډسنس اکاونټ ته ځي. صحیح شو. بیا د همغې میاشتې اډسنس تاسو ته د 21 تاریخ نه تر 25 تاریخه پورې بینک اکاونټ ته لیږي. نو بینک اکاونټ ته چې کله تاسو ته پیسې ورسېدلې چې هغه په هر هیواد کې نو بیا کولی شي لکه اوس مثال زما چې کوم اکاونټ وصل ده د جرمني ده د بینک اکاونټ نو هلته پیسې ځي هغه بیا ماته په منیګرام باندې رالیږي یا په حواله باندې دلته افغانستان ته رالیږي او زه ترلاسه کوم. نو په دغه رقم سره تاسو کولی شئ د یوټیوب نه پیسې واخلئ. هغه کسان چې وایي نشو ترلاسه کولی هغه هسې لګیا دي، هغه منفي فکر لري ولې نشو ترلاسه کولی. زه نه ترلاسه کوم، زه هم د یوټیوب څخه پیسې ترلاسه کوم، څو دفعې د یوټیوب څخه ما معاش اخیستی ده. زه هم په همدې افغانستان کې کوم بل هیواد کې خو نه یم. نو کوشش وکړئ ملګرو چې یوټیوب کې کار کوئ، آنلاین پیسې ګټل غواړئ، رښتینې کارونه چې دي هغه هم دغه دي ملګرو. تاسو نو وخت نیسي، 1 کال 2 کاله به تاسو ګټه نه غواړئ چې یوټیوب کې کار شروع کړئ. تاسو به زحمت باسئ، هغې نه وروسته بیا تاسو ته عاید شروع کیږي، ارننګ شروع کیږي، پیسې ترلاسه کولی شي. هر آنلاین کار چې وي هغه اول به تاسو هغې ته کار کوئ، 1 کاله پورې به هیڅ کله د یو آنلاین کار نه ګټه نه غواړئ. تاسو به هغې کې زحمت باسئ، بیا کولی شئ تاسو آنلاین ګټه وکړئ، آنلاین پیسې وګټئ. که چېرته تاسو 1 کال 2 کاله پورې زحمت نه غواړئ او نن کار شروع کړئ سبا ته ګټه غواړئ نو هیڅ کله تاسو آنلاین پیسې نشئ ګټلی. دا خبره مې یاد ولرئ. نو دغه مکمل معلومات سټیپونه تاسو سره مې شیر کړم ملګرو. په دې هیله تاسو ویډیو خوښه شوي وي ضرور لایک کړئ، ملګرو سره مې شیر کړئ ځکه دغه سټیپونه او په دې هر یو سټیپ باندې به زه تاسو ته صحیح پریکټیکل ویډیو هم جوړوم چې دا هر یو سټیپ موږ څنګه ترسره کولی شو. په سکرین کې به تاسو ته هر یو سټیپ ښیم چې په دې ډول سره موږ کولی شو. کوشش وکړئ د موږ په یوټیوب کې هم دغه پلی لیسټ کې زموږ د یوټیوب فل کورس تعقیب کړئ. که په یوټیوب کې کار کول غواړئ، د یوټیوب څخه پیسې ګټل غواړئ، آینده کې تاسو عاید غواړئ نو بالکل زموږ دا کورس فالو کړئ. انشاءالله هر یو سټیپ به زه تاسو ته ښیم او په هر څه باندې به تاسو پوهیم او تاسو به هم یو ورځ د یوټیوب څخه پیسې ترلاسه کوئ.
تر بلې ویډیو پورې په لوی علم سپارم. خدای پامان.